زموږ اولاد ډېر قیمتي دی، زموږ خاندان ډېر قیمتي دی. حضور چهره انور په وینو باندې سور شو د احد په میدان کې، زموږ مخ هم سور شوی دی د دین د خاطره په وینو. زموږ خو یو لاډوک نه دی زخمي شوی، موږ څه وکړه د دین دپاره چې ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایي که نه ما له حضور په شیشه کې خاورې راکړې وې، وایي ما ته یې ویل په کومه ورځ چې بېبي د دې خاورو نه وینه جوړه شوه نو زما خوږ نوسی به د امت د ظالمانو د لاسه شهید شوی. په د غرمې ټیم و زه وده وم، رسول الله مبارک مې په خوب کې ولیدو. حضور مبارک ډېر تیز روان و او ډېر غمجن روان و او سترګې مبارکې د اوښکو نه ډکې وې او ږیره مبارکه کې دوړې پرتې وې او په زلفو مبارکو. وایي ما ته په خوب کې تپوس وکړو ام سلمه رضی الله تعالی عنها فرمایي وایي ما ورته ویل محبوبه په زندګۍ کې ما دومره خفه نه یم لیدلي لکه نن چې مې ولیدی. څه چل دی او دا دوړې د څه دی چې په ږیره مبارکه کې پرتې دي؟